أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها فأما قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. سورة البقرة درې قرني آیت نه مخکني آیت کې مو ویلي وو چې الله تعالی یو دوه قاعدې ذکر کړې وې چې الله نه چا ولي او دوستي نو هغه خپل دوستان د تیارو نه رڼا ته روباسي. د دې مقابل طاغوت خپل دوستان چا کافران دي هغې مزید تیارو ته ورنه نباسي. پرون د هغه یو مثال ذکر شو کم د طاغوت پیروکار وغه تو ګوره چې د الله پیغمبر او د صفا خسته بیان وکړو دای باوجود باغ سر نه شو هغه تیارې ته د نه ورغې. دلته مثال پیش کی د هغه چا چې الله د چا دوستي د الله د دوستۍ فایدې ته وګوره چې الله تعالی خپل دوستان معمولی په شک کې معمولی په تیاره کې الله تعالی خپل دوستان نه پرېږدي. معمولی غوندې دایي په زړه کې داسې یو خبره را پیدا شي دا به څنګه وي هغه پایې مطمئن کیدل غواړي نو الله تعالی او د هغه خبره واضحه کوي او ښکاره کوي. دا آیت دیکھ یو واقعه اور پسې آیت کې بیا بله واقعه به ذکر کوي. او کالذی مر علی قریۃ او کالذی یا پشان د هایکس مر على قرية تير شو بيو كليم او كالذي سمد لب دا دي مخكني آيات تبيو بوري ألم دري للذي حاج جا آي قصد نو قدري جي إبراهيم عليه السلام سره جگڑا كولا او كالذي مر على قرية يا پشان دا آي قصد چاغت تير شو بيو كليبانين د دې حال ته وګورئ د دې مثال ته وګورئ د یو کلي په خوا کې تېرېدو وهیا اوها کلیم خاویتن علی عروشها پړ مخې پروت و په خپل چتونو باندې. دا یو سړی دی یو کس دی د یو کلي په خوا کې تېرېږي او کلي ته چې وکتل ثابت بستی بالکل الٹا پرتا ہے چچا تو نہ دی دیوال نے بھی دبا سرا پر ہوتی دی چیا بس عذاب راغلی یا بل سا خبر ادا تاریخ والی لکی چی دا سڑے چی دا سوکتے دا صحابوں نے نقل لی لکی ابن عباس رزیلان ہو دا علی رزیلان ہو دا سے نقل لی چی دا دے عزیر علیہ السلام. بعضو پا گنورم دا بنی اسرائیل اسے پیغمبران ذکر کردی دی خدا لگ صاحب کرام دایو ذکر کرے دے اور دے دے تاریخ نو معلومی گی اور آغا دا تاریخ نو معلومی گی کم زمانہ کی چیغا ہو در بنی اسرائیل دے زوال دورو جو کافر بادشاہ نے وقت نصر وطوئی آغا دی پر بستو بانے حملے کرے وے اور دی بالکل دای نه شړلې دي استلې دي او غټول کړي ول رواني جاړ کړي دي. دې داسې یو بستې په خوا کې تیرې دو چې د سفر باندې روان دي سفر باندې زی په خرو سره یا خر و سره دي ځان سره یې د خوراک سکا سامان راغست دي دا غزې ناروزی هجرت کوي.
کله چې دو کتل دا کلی داسې ډېر الټه پروت دی. خاویتن علی عروشها، عروش جمع د عرش، تخت هم وي او دا چت هم وي. دا سیده آبادۍ چې کله رستی شي را پرېوځي نو صحیح کم ځای باندې چې چت وي نو اول چت را پرېوځي، رو رو بیا دیوالونه بیا را غورځېږي. دا دغسې پراته دي دا کلي. ده چې کله دا ولیدل د ده په ذهن کې یو بل شان جستجو را پیدا شوه چې دا عزیر علیه السلام یې نو معلومه خبره چې دا پیغمبر دی او دا پیغمبران خلکو ته عقیدې ښیي. عقیدو کې دام ښیي چې آخرت کې ژوندي کېدل شته، دا مني. کله چې ده دا ولیدل داسې په یو ځای دا کلی الټه پروت دی، یقینا چې خلک به یم اکثریت پای کې مړه پراته وي. قال ویلدو فضل کې وی انا یحیی هذه، څنګ به ژوندي کوي دې لرا الله والله تعالی بعد موتها رستو د مرګ د دېنا. دا کلی د دې دا خلک چې الله تعالی په دې موت راوستلې بالکل یو ځای ټول مړه پراته دي، دا به الله تعالی څنګه را ژوندي کوي؟ انا یحیی هذه الله، دا مطلب نه چې دا یقین نو په دوباره ژوند. د دې سوال نه پته لګي چې انا یحیی، انا کی اشاره دې ته چې یعنې دې څه کیفیت معلومول غواړي چې دا به څنګه حالي ژوندي کېدل. خو شته موږ یې منو عقیده هم نه کلکه چې دوباره ژوندي کېدل شته. ګوره یو زموږ عام خلک چې موږ یو عوام، موږ ته چې یو مسله راورسي بس د الله رسول راته ویلي دي، احادیثو کې راغلي دي، قرآن مجید کې راغلي چې دوباره ژوند شته. د الله د طرف نه یو آیت کې چې راغلل یا د نبي علیه السلام حدیث کې راغلل، هغې باندې موږ یقین وکړو. د دې علم الیقین وایي زموږ دپاره دا کافي دي. بس موږ دا عقیده ساتو دا راله ډېره ده. خو دا چې کوم د الله پیغمبران دي خاص کر دعوت کوونکي، هغې اصل کې دایي مخې ته دایي چې دا امتیان دا عوام خلک به قایله کوي دې خبرې ته. سن میں قائل کی جو خبر ہے آغاز رد بالکل عملاً ور پریوزی مونگ جو دوائے پریکٹیکل بطور بانے ذہن طور شی ویے نی بخبل اس ترگو مدد ذہن کیم دارا چہر کتا حالت دا دوبارہ جو اندی کے دل ما بخبل اس ترگو لی دن دا بخی چہ سوا خلق دا دا مسئلہ بیانوم زبین دیر پسی انداز کی بیان کم سوک چې بیان کی کنه دا یا درس سوکی یو عالم خپل بیان کی او یو موضوع باندې لگی آئی او موضوع آغا تا بخپل صحیح چې تو واضح نئی نا مولی سے بغا بیانو کی آغا درس سوکی فا مطمئن نئی زک چاوی چې ما دا خلق پوئے نکڑیشول دے مطمئن نئی تکا تا خبر آغا موضوع آغا عنوان صحیح بخپل کلیر نئی واضح ہوتا نئی بل کوشش به کړی و نه سبا کړی. دې دې کې دا عزیر علیه السلام دا وایي چې دا زما زړه ته بالکل کلک اور فیوز دي، زه خلکو داسې بیا بیانوم. بس دا د په ذهن کې راغلل الله تعالی دا مشکل حل کوي او دا باندې دا پریکټیکل کوي او دا الله تعالی ښیي. فاماته الله، بس مړ کړو دلر الله تعالی، اللہ دے مڑ کو چمڑے کو نمی اتامن وی سات سل کالا، سل کال دا پارا اللہ تعالی مڑ کو بتا دا اللہ تعالی تری قدر کر اللہ تعالی دا سم گئی. عام زمون خلق جمری نبائیں گی دانی چی دا سلو کال لدی، بلکہ عام خلق جمری نبائیں مستقل مری بیا بے قیامت کرا پاسی دی چی اللہ تعالی مڑ کو نو سل کال دا پارا پائیں گے دا اللہ حکمتو سل کال تیر شول. ثم بعثہم، بیا راج وندی کرو دلرا، بیا سل کال بعد اللہ راج وندی کو سل کال پہ تیر شوی سن چرا پاسید. قال وی ویل دا دوی لشو اللہ توی دا ملائک بزری اگر دا اللہ پیغمبرو کم لبستا سمرہ سار وی تو
سمر وقت به تیر کړی ته پروت وې مړ وې وس راجندې شوې دا به دې دې کې سونو وخت تیر کړی په دې دې ته مړ شوې دلته پروت دی ته چا ماحول تو کتل نیو خوا بل خوا یو کتل د دې نور نه اندازه ولګوله قال ویل دو لبستو یوما ایسار شوم زه یو ورځ مې تیره کړه بس زیات نه زیات یو ورځ داسې نه چې بس ټوله ورځ مې تېره کړه او بعض یوم بلکې صحیح صد ورځې چې سار تم نه دا نور داسې روچت شوی وو او اوس ګورم دا نور راغلی دی نیمې ته راغلی دی یا بس زیړی دی د ورځې یو حصه بس دا مې تېره کړې ده او دلته په ترقې کې دی یعنی یو ورځ هم نه ده بلکې یو حصه د ورځې ما تېره کړې ده دا ذهن دا او دې نه معلومه شوه چې کله انسان مړ شي دا د برزخ ژوند چې دی دا داسې دی چې دا انسان دې کې دا دنیاوي شمارې د انسان نه بس پاتې شي هلته بالکل هغه دنیا بدله ده لکه مونږ وایو دا څه خلک د آدم علیه السلام د وخت نه چې مړه دي تر اوسه پورې لا په برزخ کې دي بیا دا نه بس ګوره د ابراهیم علیه السلام په دور کې زموږ د نبی علیه السلام په دور کې صحابه کرام او په دغه دور کې دا مشرکان کافران ابو جهل دي دا مړه دي او هغوی لا تر اوسه پورې په برزخ کې دي څه اوس مري څه به قیامت ته نږدې مړه شي او بیا به زر راپاسي خو د هر څونه وخت چې چا تېر کړي د قیامت پر ورځ باندې چې راپاسي دی به یو بل سره خبرې کوي یتخافتون بینهم ان لبثتم الا عشرا دی به وایي چې که ډېر زیات وي خو لس ورځې هم تېرې کړې وې قال امثلهم طریقة ان لبثتم الا یوما هوښیار سړی به وایي چې نن لس نه دي یو ورځ هم تېره کړې ده هلته کې دا ګینتي زموږ د ورځو شپو د کلونو چې نن دا بیا نشته هلته بالکل سیستم بدل دی دی به وایي چې بس ما یو ورځ تېره کړې وه قال بل لبثت مئة عام قال ويل الله بل لبثت بلكي سار من تو مئة عام سل کالا سل کالا پورې تا په دې حالت کې تیر کړل چې الله ته مړ کړې وې مڼې ساتلې سل کالې مڼو ساتلې اوس به د الله تعالی اول خو دا ثابت دی چې تا سل کاله تیر کړي دي او چې کم خبر د پاره کیا وروستو جا اپائیں کہ اللہ خپل قدرت خی فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنه دی روان دی یعنی ځان سفر باندې زین بس ورلې دی هغه وروستو راځي حمار خر و سره دی ځان سره طعام او شراب راغستې دی خوراک او سکاک سل کال تیر شوی دی خو فنزور بس وګوره الا طعام کم خوراک خپل تا او شراب کا اس کا خپل تا خوراک اس کا ته دی وګوره دا مطلب هاي دی وګتل نو ویریدا چې لم يتسنى ندی خراب شوی يتسنى اصل کې سنتون سنین یو سیز باندې چې کلونه تیر شي سنتون کال ته وایي په دې وجه دا مونږ چې وایو چې دا مسنون اذکار دي لکه قرآن مجید کې راځي حما ام مسنون هغه خټه چې پایې باندې سنین کلونه تیر شوي دي ډېر زیات نو هغه اذکار هغه دعاګانې چې پایې کلونه تیر شوي مونږ وایو دا مسنون اذکار دي د نبی علیه السلام نو لم يتسنه سره دې چې پایې ډېر کالونه تیر شوي دي خو خراب شوي نه دي حالانکه خوراک خدا سیز دی فرس که ترکاری دا یا یو سبزی دا و سراڑو کچه سبزی پرتا دا یا پخشوی دا یا غوخ دا یا بل سدی دا چکم خوراک و سر دن دا خراب شوی ندی هو به هو آغا سپرات دی سنگ چی وو دویم جانب تو گورا و انظوری لاحی مارک او وګوره خپل خر ته دې خر ته دې مونږ وګوره دا یې نه به تا ته اوس پته ولګي چې ستا سل کاله تېر کړي دي
چرستو جملے نہ معلومی گی چدا آخر اگر اس شوے دے اڈو کی زی بزیر واسطہ پراتے دی حالانکہ اگر سورلی دائے بانے خواہ مخواہ آزان لگرزی سریگی نو سو وقت بالی دیر وقت پورے والا جوندے بیا داغی وہ ہٹک دے ذرو گھلے چھو اڈو کی دیر پا دما دما رواستی گی ٹیم پہ لگی خودونا وقت دیر شوے دے چھا اڈو کی خوارا وارا دی اور واسطہ پراتے دی دائے نا پورا بدلے کی چھا دا سل کال دیر شوے دی چکم سی زر خرابی گی آغای دے در دیر زمانے پوری بلکل روخ پروت دے خوراک اسکاک اکم سیز چی نہ خرابی گی دیر زر اگر چے فنا پار سیز رازی خدای وقت لگی لگ بدے خربانے ناغر روز چے دے آخور ور پروت دے وَلِنَ جَعَلَكَ آيَةً لِلنَّاسِ اللہ تعالیٰ ہوئی چھتا تا بانے ماں سا اکڑل دیکھے میں حکمت دے چیو گو بتالم تعلیم در کم دو دوبارہ جو اندکی دلو کیفیت بات معلوم شین وَلِنَ جَعَلَكَ تیر پارا چو گرزوں تا آیت لِلنَّاسِ نَخَ دا پارا دا خلقوں تو میں خلقو دا پارا زمان دا قدرت دیو نخشے چھ اللہ خلقو دا ثابت ای چھ اللہ دلاخ پلیو بند سل کال پوری منو ساتو ویارا جو اندیکو تو ولار چھ خلقو دا پارا زمان دا قدرت دیو نخشے دے جنگلو نخبوں بگرائی چھ سنگ بے پیجنی فسرین لکی چکل دا عزیر علیہ السلام سن کال بعد دار سیونی دل دین پس دی روان شکلی دلال خلقو سر خپل تعارف کئی چیزو عزیریم خلقو دا یا خود سن کال شوی دی چی دی دینا وقت دی تاریخ کی منگول وستل عزیر علیہ السلام دل دا پیغمبر و سن کال مخ کی دی دینا پس سفر دل بیانے راغلے سن کال کی خباب خواہو بات شوی اتو اسرال تو چیزو وزیر علیہ السلام دیو تو اینا سو یما دا واقعہ و تو بیان کرو چی ما بانے داس داس تیر شول زلگ میں دار آلی چی دا بسنگ جو اندی کی گی اللہ را بانے مرگ راست سل کالے مر اسا دلم خوراک سکاک میں روخ پرو دو آخر میں زرے زرے شو اگی و توی چی خوا خطو اے چیزو وزیر یم نمونگ تدا معلوم دا پا تاریخ کیو چی وزیر علیہ السلام تو تورات پا یادو دکھ دا بارہ کی رازی چی دے کاتب توراتو مو دا تورات لکن کیو یاد کرے مو دکھ پیغمبران تو بدا پا یادو بنی اسرائیل کتابو نا صرف دائی پیغمبران تو بیادو دا قرآن کریم مو چی زدا چی دا پیغمبران نیلاو امتیانو تو بیادو بانے یاد دے پلکونو خلقو تا یاد دے دا قرآن کریم معجزہ دا اگر دیوی چھ کفر اس کتا دا تورات بیادو یادی نمون بتاو منو چھ آو تو زیر علیہ السلامی بس آو دی ما تو خویات دی شروع شو دا سرناو لگیانے وی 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 تا چول تورات و تو وی دین خدا ثابت شو اللہ و تو چلے نجال کائت اللہ ناس خلق تا ثابت شو چاو اللہ دیر اچت قدرتونو والدی اللہ بتا سمڑی راجوندی گئی باہم بنی اسرائیلو کاغا خلقو ای چکل عزیر علیہ السلام علی دو چے تورات یہ دونوں مدبس پیاد ہوئے اغیو ایک چھ داخو اسن ادا داو دا عزیر علیہ السلام چھتا دا اللہ زوئے دے دے زان لبو تلو سلکال ازان سر برو ساتو او سے دی دنیا تمولا رو لے گو لگیا شلوئے چھ عزیر ابن اللہ عزیر علیہ السلام دا اللہ زوئے دے دا داغیو مستقل کی دو گرزی دا اللہ صد پارک کرو اللہ چلے نجالک آیت اللہ ناس عزیر علیہ السلام تا دا خلق دا پارے یو نخ دا قدرت گرزوم آو خو ثابت تشوا چھ آو اللہ اچھت و قدرت نوال ذات تے و کاغا بنی اسرائیل رشتیا کاغا دی ای دبل یو مطلب راویستو چھے اللہ تعالیٰ نے پک زوے ثابت کو عزیر علیہ السلام یا یاد کچھ دا اللہ زوے دے وس آغا تخیی چستا کم سوال و آغا دا دے وانظر الى العظام كيف ننشزها وانظر او گورا الى العظام اڈوکتا اڈوکی دیدا خر ایت گورا كيف ننشزها ننشزها یو نشر دے یو نشز دے
نشر خو بالکل وی خورول او نوستل او دا څنګه موای دا نشر کول او نشریات خبرونه خورول نشر صدوی دا بیا د برکست یې نه راوندول كيف انشزها سنگ راوند وائل را يوزيك وائل را يوزيك وال چردو كي راروان شوال يوزيكي كي پا هوا كي آيت دي گوري ثم نكسوها لخما بيا اغند وائد وخا آردو كي رايوزي شوال آيت وخا واغستو لشوا كاراغ خرط اللہ تلاول جوڑ کو ګور یو جانب د الله دې سل کاله مړو ساتنو راجوندې ګو خداو پیغمبرو دې پیغمبرانو وجود د ازمکه نه خوري دې خو روغ پروت بزې او بل جانب تا اخر او خوړل شوی دې روز بس اډو کې تش پات دې او غم راسته دې اغا لارایو زې کړل بیا الله تعالی هغه تا وه واچولا او روغ د دوه اخر ادرې بس دوری دو چدا یو کیفیت دے دو دوبارہ ژوند کې دل ول الله دا سکی دا وګوره الله تعالی خپل ولی او خپل دوست څنګه دا ته وضاحت وکړو دا بزین کې چې کوم سوال پیدا شو او ته حل شو دې دا وی چې الله ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور دا بزین کې دا یو خبره پیدا شو چې دا بسنګ ای بزین کې قراش نوم ته خو نخ کار کی دا الله تعالی ولی او دوستو عمدہ سپدی زمانه کې سنگ جمعک کې ما تاسو یو سړی یو عالم وای یو موضوع باندې ولګیا یغه تب واضح نه ای چې کله کوشش کړي الله تعالی دا غو ذهن کولو کی دا خپل مشران شیخان دای نه ډیر سلام دا سه ورې دلی دي چې هغه په خپل بیاناتو کې دا سه خبره کړي چې دا مخ کې کتابونو کې نه وي دای ذهن کې ونه وي هغه به وي اغی به دا متعالی دے بیان په دوران کې دا زموزین تعالی را وستل دے درس په دوران کې دا الله زین درا وستل الله خپل دوستان ای تیار کې نه بریدی ای دا الله تعالی خبر صفا کوي دے حضرت علی السلام دا الله دا خبر صفا کړ چې د مړي ژوند کېدل په دې طریقې دي فلما تبین له ورکل چې خخکار شو خوازه شو دا خبره قال عالم ويل زخب ويغم ان الله على كل شيء قدير چې یقین الله بار یو سر قدرت درون کې ده دا راته پتا وا اوس نه بالکل هوا یقین پیدا شو او دې تسوی وس لکه ما تاسو ته ویلو منه زمون د بار او علم الیقین کافی ده چې بدا راته پتا وا چې دا الله کتاب کې دی بدا یقین علم ده دې نه سوا بل څه نه شي کېده یا د نبی علیہ السلام حدیث کی خبر راغله دا بس پای سړی یقین وکي دې د علم الیقین وای دی پیغمبر چې دا سولې ده ته وی عین الیقین دې یقین بس تر غوانی ولې دل چې مړ په دې طریقې ژوند کیږي نو علم و تاسل جو حق الیقین چې بالکل ا یقینی حق و درا ثابت شو چې دا سدی مړ ژوند کیدل هغه اشتیا دی او دای صفا بیان هغه په خپل سترګو باندې ولید بالکل دا پیغمبر اللہ تعالی خپل حق الیقین تو ورو رسو چې دا یې دوی یخرجهم من الظلمات الى النور هغه دا اقرار وکړ چې او زه منم مخکې نه مې منلی دي او اوس خو راته خخ کار شو چې الله تعالی بار څه قدرت لري چې دا دون ثابت بستی کومړه پرته ده سره د خپل کلی الله تعالی دا خلک به څنګه راژوندې کی بس د یو خر د راژوندې کېدونه نه ماته ثابت شوه چې دا څنګه دین هم دا سبا الله تعالی دا ټول خلق را ژوند کی بسم الله الرحمن الرحیم او کلذی مر علی قریه یا پشان دا ایک ست تیر شو په یو کلی باندې و هی خاویه او دا کلی پړ مخ برو دو علا او روشیا بخبل چتونو قال دو انزل کی ان یحیی سن بجوند کی حاضر دیکھ لیل را دے خلق لرا اللہ اللہ تعالی بعد موت ارست مرگ دینا فاماته اللہ بس مرگ لو دلرا اللہ تعالی میا دا من سل کال اساتو ثم باسو بیا را جوند کر سل کال بعد قال وی ویل وردا کم لبستا سمنی سار وی
قال غوي لبست يوما زي سارم يورز او بعض يوم يا سيس يورزيم. قال ورده ويل بل لبست مئات عام بل كي تيسار مثل قالا. فانظر الى طعامك بس اغر اقبل خراك دا وشرابك اقبل سكاك دا لم يتسنه ندي خراب شويم. وانظر الى خمارك اغر اقبل خردا ولنجعلك عائدا للناس دي دفارة چوگر زودا ايو نخا دفارة خلقو. وانظر الى العظامين او اوگورا دوگو تا کیفن شزوها سنگا رایو زیکوها ایلرا سم نکسوها لحمن بیاغندو آئی تغوها. فلما تبین لور کلا چخخ کارش وددا قال بیویل آلم زبویگا من اللہ علا کل شین قدیر چیقین اللہ پاریو سیزوانی قدرت درون کدیم.